السلام علیکم ورحمۃ اللہ دوستانو نن به تر اخیره را سره پات کیږي یو ډیر مهم موضوع دا چې نن سبا په سوشل میډیا کې ډیر ترند کې چلیږي د هر چا میسجونه موږ تر روان دي هر څوک دا ویډیو لینکونه را دي کومه ویډیو ده تاسو هم شاید کتلی زه درته پلی کوم دا ویډیو ده زه تاسو یو غریب ورور د ننګرهار کې جلال آباد ښار کې قران شریفونه چوکانه کوم د ژوند سخت او دندو تکلیفونه سره مخ یم ما ډېرې ویډیوګانې خپرې کړې خو داسې ورور زما پیدا نه شو چې زما دپاره د یوې روجې دپاره یو شي اخیستی وی نن څلورمه روژه ده نن څلورمه روژه ده مونږ قسم په خدای د خدای په وحدانیت باندې مې قسم وي که مونږ ډوډۍ پخ کړې تکلیف هم لرم نشم کولی چې د خپل ژوند زه مخکې بیسم راځه ای افغانانو ای غیرتي بچیانو ای غیرتي بچیانو ما سره کومک وکړئ د الله تعالی څخه دپاره که خپل بچیان لرئ خپل فامیل کورنۍ لرئ نو ما سره کومک وکړئ قسم په خدای چې هر چا ما سره کومک وکړه چې زه خپل د دې روجې نمایي برخه ثواب دې ته بخم ټول ثواب ورته رسېږي چې ما سره کومک وکړه زه خپل د روجې نمایي ثواب دې ته بخم قسم په خدای چې ورته بخم زما دې په ذات د وختانیت د خدای په وختانیت باندې مې قسم وي چې زما د کره د خوراک لپاره څه شی نشته ای زما غیرتي بچیان ای زما غیرتي افغانانو وسه نه لرم نه راسره څه شی شته او نه ښه او نه بد که څوک بچیان لري که څوک فامیل کورنۍ لري او خپل بچیان دپاره یو څه خواري کوي نو زما اولادونه هم ستاسو اولادونه دي ستاسو بچیان دي نشم کولای زه خپل مخکې جان ویسم د دې قاری صاحب دا ویډیو خو نن سبا په اجتماعي صفحاتو کې ټولنیزو رسنیو کې ډېر ښکته پورته کیږي خصوصا ټیک ټاک کې ډېرو خویندو ډېرو ورونو ماته د ویډیوګانې راواستولې نو بیرته زما جواب دا و که تاسو ورسره څه کوئ بسم الله کوئ نو موږ خو ورسره یو ځل څه کړي څه مو کړي په څه وخت کې مو کړي دي دا ویډیو ګورو و رحمت الله ګران ورونو خدای دې کی جوړ روغ به یاستې دا قاری صاحب تاسو وینئ دا د قران مکمل حافظ دی بلس کلنې کې قران هم حفظ کړی همداسې د قاری صاحب اوس د ژوند مشکلات نه کړیږي ته داسې تکلیف پیدا شوی دی چې دا تاسو دې وخت کې ګوره زه ځوان مو مخه تاسو ته ښکاري اوس خو لاړو زاړه شلو تاسو وینئ د مکمل خوځې په لاره چې روان دی نو دی فقط د قران مجیدونه شکرانه کوي چې چا څه ورکړو ورته او تقریبا شپږ ماشومان دي شپږ ماشومانو رزق دی د قران مجیدونه شکرانه کوي نو دی زموږ دفتر ته هم راغلی و کابل ته بیا زه دلته جلال آباد ته راغلم دلته مې زنګ ووه د دا کار مې وکت ماشاءالله په دغه حالاتو کې دی خپل همت له لاسه نه ورکوي د ده نور څه غوښتنه نه ده هغه غوښتنه به تاسو نه خپله وکړي څه غواړي بس زه د هغې افغانانو ورونو نه که داخل کې که په د باندې زه دومره غواړم چې په دې خپل ژوند کې په دې خپل دغه کې ستړی شوی یم ډېر داسې یو کار غواړم چې زه په آرام ناست یم او خپل بچی ته نفقه پیدا کوم په کې او قاری صاحب ماته یو بله خبره هم وکړه ننګرهار کې داسې نانوایی پاتې نه ده چې زه ترې قرضدار نه یم او عمده په دې جلال آباد ښار کې داسې نانبۍ نشته چې ما هغې نه ډوډۍ خپل بچی ته نه یوړي اکثره داسې لارې شته چې په هغې باندې زه نشم تللی او نه بې ګرځېدی شم چپ ګرځم ته نه نو زما د هغې ورونو نه چې داخل یې که په د باندې دومره خواهش زه لرم د یو افغان په صفت د یو معذور او معیب په صفت چې دومره همدردي ما سره وکړي تر څو داسې یو کار زه روان کړم چې کینم او د ستړیا نه زه خلاص شم د قاری صاحب غوښتنه خو انشاءالله دومره نه ده څومره اندازه کې به تقریبا قرضدار یې داسې ووایه چې تقریبا د ښار کې ټول حساب ما کړی دی تقریبا اتیا هزار روپۍ پنځه اتیا هزار روپۍ برابرېږي عمده هر یو دوکان هر یو نان بهي والا ورته بیل بیل خیم او لاس باندې چې دین اما بچی ته ډوډۍ وړي د څو کلو دومره پیسې ته باندې قرض پر راغلی تقریبا داسې ووایه چې درې کاله به کېږي یا زیاته کم مخکې جون خو مطلب زمونږ یو دور ونه و بس یو جګ شوم بلې مړ کړه نو کومه سرمایه چې وه زما هغه ګډه وډه شوه نو قرضدار شوم ډېر سخت
فقط غوښتنه دا چې دا قرض درته خلاص کړو. تا ماته مخکې ویل چې ما ته د قرآن مجیدونه واخلي او زه یې شکرانه کوم. بس داسې قرآن شریفونه وي چې مطلب لس 15,000 روپۍ په مصرف راځي چې زه دغه خپل کار ژوند دغه کړم تر څو به زه یو چا ته چې ما ته دومره یا ډوډۍ یا اوړه یا دا راکړه او زه به تېنه پټ ګرځم. دا زما دپاره ډېره دغه خبره د قاری صاحب واقعا خبرې درناکه دي او د ده دا حالات دی چې څنګه روانېږي ټول بدن ریګ دي او د ورځې دومره پیدا کوي دومره پیدا کیږي چې بچو رزق بچو ته پې خپله بس اکثره پیدا کیږي اکثره نه پیدا کیږي. بیا چې کله دغه بیا د ښار کې او چاته وایم چې ماته یو لس ډوډۍ یا 15 ډوډۍ واخله هغه زه ځان سره خپل بچیو ته غوښتنه د مخ ماته سره په ټلیفون څه ویلي وو چې ماته د 20,000 یا 25,000 افغانۍ قرآن مجیدونه ماته واخیستل شي او نو انشاءالله زه بیا په دې ښار کې نه چاته سوال کوم نه چاته غوښتنه کوم او نه چاته وایم چې ماته دا شی واخله. بس زما دا 25,000 افغانۍ چې دي په دې باندې کار ژوند روانېږي عمده دی د قرآن شریفونو زه نور هېڅ کوم غوښتنه نه لرم. ورونو دومره غوښته غټه غوښتنه نه ده انشاءالله کوشش به کوو چې دغه غوښتنه ورته پوره کړو. زه به بیا هم جلال آباد ته راځم. اول خو به کوشش وکړو چې قاري صاحب ته زه یو وړه غوندې غرفه برابره کړم هغه کې د قرآن مجیدونه ورته واخلم. وروایي چې عمر دې صاحب تاسو غوښتنه مو کتله موږ ورسره کومه وعده وکړه بیا موږ ورته بیا څه وکړه هغې نه مخکې هم ځو ګورو خپل ژوند کې به دومره خوشحاله یم چې بېح اندازې خالی په دغه نه کوم شي نه بس ځینې خلک په کرولونو په میلیونونو نه خوشاله کې قاری صاحب قناعت کړی دی ان شاء الله الله به کار روانه وي ته ودرې غلط خیر نه خیر ټول دا زما د خانه یو تحفه واخله ډېره منه خیر صاحب بس دا کتاب ماشاءالله انزل القرآن. السلام علیکم ورحمۃ اللہ گرانورونو خدای دې وکړي تاسو به ټول روغ او جوړ یاستئ. خوشحاله یم چې یو ځل بیا در سره قاری صاحب په داسې حالات کې مخ کوم چې اوس یې سترګو کې اوښکې نشته او لله الحمد اوس خوشحاله دی او هغه ستاسو مرسته او هغه ستاسو کومک او امدادو چې دغه دی دکان مې ورته ونیو الحمدلله. تاسو وینې المارۍ مې ورته جوړې کړې مکمل د دکان ډیکوریشن فرش ورسره دا شوکیس او دغه قرآن شریفونه دي چې مخکې په قاري صاحب په دې صادر کې په شا ګرځول خو اوس لله الحمد د پوښتنه مې المارۍ ورته جوړه کړه لګیا یو دغه د قرآن شریفونه په دې الماریو کې ورته برابرو او د یو څه غوښتنه یې کړې وه د موبایل چارجر یو کریډیټ کارت یو دا شیان هغه به مې ورته انشاءالله راخلو. دې پسې به وروسته ورځو هغه کوم قرضونه چې چا باندې د ده باندې قرضونه نن بیان ته هلته به یم بیمه قرضونه به یم ورکړو نور څه ضرورتونه هغه هم قاري صاحب ته الحمدلله پوره کړ او دکان خو ماشاءالله تاسو وینې قاري صاحب احساس دې څنګه دی نن؟ زه په خپل ژوند کې نن ډېر زیات خوشحاله یم او هغه ورونه چې ما سره یې مرسته کړې الله پاک دې هغه دې ناراضي او خوشحاله شي. خصوصا د قمر بنسټ د کارکوونکو نه زه ډېر زیات خوشحاله یم ډېر زیات. نو مطمئن یم چې قاري صاحب هغه ستا ویلي چې زه داسې یو ځای کښېنم آرام وکړمه ستومانتیا به دې انشاءالله رفه شي. بس فرش تاسو وینئ چوکۍ انشاءالله دا خو زړه ده بله چوکۍ به درته راخلو قاري صاحب او دا تختې مکمل الماریګانې قمر خپله بودیجه نه لري ورونو تاسو یاستئ ستاسو کومک امداد دی. دکان مې ورته ونیوه تقریبا د دکان دې ویډیو کې تاسو شاید مخکې وګورئ په دغه ویډیو دکان تقریبا 15,000 افغانۍ کراوه او کرایم ورته د لسو میاشتو لپاره ورکړه. همدارنګه د ده په خوښه مو دوکان هغه ځای کې ونیو چې کوم ځای ده انتخاب کړی و دغه د قول اردو سره برګینو داسې مسجد تر څنګ دوکان چې هغلته موږ مسواکونه قرآن مجیدونه څه شی چې ده ویل هغه مو ورته وکړ دې دوکان کرایه مخکې مې وویل چې لسو میاشتو لپاره م ورکړه. خو څنګه چې زموږ توقع ترې وه که نه او څنګه چې موږ سره وعده کړې وه خو بدبختانه هغسې وعده د خپل په وعده ونه درېده. لس میاشتې د دوکان کرایه موږ ورکړه ولې یو نیمه میاشت دوه میاشتو وروسته چې زه راغلم هغه شی قاري صاحب بیا نه و بیا هغه چې کوم همسایګان چارچاپېره وو د هغې نه پیسې قرض اخیستې وه قاري صاحب بیا پخیس پکې کړې وې. بیا ما ډېر زنګونه ورته ووهل ټلیفون یېم نه پورته کو او زه تې خپله تې ښه خاطره نه لرم ځکه تاسو ته زما معلومات دی چې
دغه ستاسو مرسته چې زه یو څوک داسې مظلومه کس وینم بیا زما زړه پرې خوږیږي. نو زه د ټیم په نمایندګۍ باندې هغلته ورشم، هغه لپاره یو کار یو روزګار، حتی چې دی موږ څخه غوښتنه کوي او مقه شي ورته برابر کړو. خو بدبختانه ډېر وروڼه داسې چې هغه په خپل هغه واده باندې نه درېږي، په شمول د دې صاحب. نو دغه طبعاً زمونږ هم هغه چې کوم د آینده لپاره زمونږ کوم پلانونه یا زمونږ کوم هسې فکر وي، هغه زمونږ توقع ته نه هغه کېږي، لاسته نه راځي. نو طبیعي خبره ده انسان خفه شي. اوس هم چې کله د ده دغه نوي کلپ ما وکته زه ډېر سخت خفه شوم. که چېرته دغه ورځ ما دا ویډیو ګوري، کاش هغه خپل کار روزګار ته دې مخه کړی و، مخه کار روزګار باندې مخکې تللی وی. یو څو ورځې وروسته چې کله دوکان د ده فعال شو ما زنګ ورته وکړ، شاید زما دا ویډیو ګوري، خپله دی خبر زما دا کلپ به واوري. ما ورته زنګ وکړ چې قاري صاحب څنګه دی حالات؟ الحمدلله ډېر خوشحاله یم، د الله نه راضي یم. او د ورځې تبان او د ورځې تقریبا شپږ سوه اووه سوه اته سوه زر دوه زره پورې د ورځې زه سودا کوم، دومره راته پاتې کیږي. ولې بدبختانه چې یو نیمه میاشت دوه میاشت وروسته راغلو، دوکان یې بل چاته پرېښو. دغه الماری تاسو ګورئ، دغه فلز مو ورته واخیسته، بیا هم فلز کار ته وي، او دغه کوم تختې ور واخیستلې، دا هر څه مو ورته جوړ کړ. دوکان یې ماشاءالله ډېر ښایسته ډیکوریشن ورته شوی و. په هغه راسته کې دغسې دوکان ووم نه، هغه بارګینونو والا هغه ټول ډېر خوشحاله. انشاءالله موږ به هم ورسره کومک وو. خو خبره بل لقمه مخ ته ځو، دا ویډیو لږ ګورو، خطر اخره د خبرې واورئ. چې څه شی دې غوښتي وو هغه انشاءالله در ورسېدل مکمل ورسېدل. اوس به هغه د ګشت و ګذر نه انشاءالله خلاص یې؟ بیخي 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 به خلاص یې. زه به ډېر خوشحاله یم، په خپل ژوند کې به دومره خوشحاله یم چې به اندازې. خالی به دغو نه کم وشی نو بس ځینې خلک په کرولونو په میلیونونو نه خوشحاله کېږي. قاري صاحب قناعت کړی دی، انشاءالله الله به د کار رواني. دوستانو موږ به راځو قاري صاحب پوښتنه به کوو هره میاشت کې. قاري صاحب حساب به راکوي صحیح ده؟ ټول وروڼو خویندو چې کومک کړی، الله دې ورته په خپل دربار کې قبول او منظور کړي. قاري صاحب داسې شی نه دی اغوستی چې هغه تاسو ته ثواب ونه رسیږي. انشاءالله زه مطمئن یم دا کتاب ریاض صالحین نومیږي. دا کتاب چا واغېست او مطالعه کې او څومره مسایل دغه نه یادی، ستاسو پکې مکمل د ثواب کې حصه شته ده، مطمئن یم. قاري صاحب موږ ځو، لاړ به شو، ته به هم راسره لاړ شي. هغه کوم ننبایانو باندې تا باندې کوم د ننبایګانو هغه د قرضونه دي، هغه به هم انشاءالله ورکړو. صحیح ده، الماری خو د ښې مضبوطې دي انشاءالله، که نه فرش د قلر بېغمه به ډاډه پکې چې دینه بعد ژمی دی، مر پکې لګېږي او بالغ سر ته کېږي. او خو یو مطالعه کوه که نه؟ صحیح ده، قرآن شریفونه شته دي، خپل تلاوت کوه. موږ دعاګانې به ټولو خلکو ته کوي. صحیح ده مشره، ښه څه کوم تسبیح مسواکونه ورسره کریډیټ کارت شوکیس خو مې د مخ کې اوسه غنه او شوکیس شته ان شاء الله دا بار سر ته واخلو، هغه به مروړي او قرضونه به خلاص کوم. موږ به رخصت اخلو. قربان صحیح ده، خدای دې خوشاله ده. راغلو مسواکو دوکان ته، مسواکونه مې هم واخیستل. دا هغه شی و چې ده غوښتل، تسبې مې هم څو درجن ورته واخیستې. ودی چې منه مسلیاد وته چې نور څه شیان دي، ګوره تسبو ته ګوره. ها سر خولۍ مې هم واخیستلې. په مان باندې د تقریبا په ننګرهار ښار کې څو نن بیان دي چې د هغې په ما قرض دی. ښځه چې زو قرض یو نن بی ته راغلو، ده ته هم پیسې ورکړې، څومره وې دا هم ورکړې. صحیح ده، دوه هفتې مخکې د ویډیو نه هم تقریبا پنځلس زره افغانۍ مرسته نوره هم کړې وه د دوکان نه مخکې. دوکان چې ورته فعال کړه، هغه نه دوه هفتې مخکې پنځلس زره افغانۍ کتابونه هم اخیستي. وګوره د تا دا ویډیو کې وګورئ، موږ ویل چې در څو دوکان جوړی دا به درته درکړو. ده ویل چې دا زه در څو ګرځوم که نه، هغه هم ورته هم پنځلس زره افغانۍ هغه هم اخیستي وو. ویډیو مکمله شوه، ټولو وکته. هدف مې د دې ویډیو څه دی ورونو؟ خدای مکړه خدای مکړه، دا زما دا یو بدنیتي نه ده چې زه تاسو سره یده موږ ورته څه کړي یا څه نه دي کړي چې دا قاري صاحب ته تاسو مرسته عمل لېږه.
ویلی ګور درونو شاید مشکلاتو کې را گیر سوی الله دې تاسو ته اجر درکړي چې دومره زړه سواندی یاستئ. د دغه قاری صاحب فکر وکړه چې کله نه هم دغه ویډیوګانې په ټولنیزو شبکو کې دا لاس په لاس کېږي، د سلو نه ډېرو ورونو او خویندو ماته د ویډیوګانې رالیږلي دي، شخصي راته رالیږلي دي، د قمر صفحې ته رالیږلي، ویبسایټ ته خلکو ایمیلونه کړي چې دا سړی په ډېرو سختو مشکلاتو کې دی. نو د قمر پالیسي دا نه ده دوستانو چې یو انسان په سختو کې هغه لپاره موږ غږ پورته کړو، هغه بیا موږ لاسنیوی وکړو، یو د بل مسلمان حق ده ته موږ ورکړو او دی په پښو باندې ودرېږي او خوشحاله خپل کال باندې راضي شي. سر د هغې دی نه غواړي چې هغه کار ته توجه وکړي، بس بې پروایي وکړي یا له منځه یوسي. نو دغسې خلکو سره بیا دوستانو زما فکر باندې ستاسو رایه به هم دا وي چې د دغسې خلکو پر ځای باید یو بل څوک انتخاب کړو. نور تاسو پوه شو او ستاسو خپل انصاف دا ورسره موږ کړي وو ستاسو په مرسته باندې، او باقي نور مو په لوی الله سپارم. وخت مو نه نیسم، ویډیو ډېره اوږده شوه او کوشش به داسې کړو چې داسې ورونه انتخاب کړو لکه کونړ کې مسیح الله ورور. زه همیش لپاره دعا کوم، یا په کونړ کې ګل محمد اکا تقریبا 15 کاله کېږي یا 6 کاله کېږي موږ ورته یو غرفه ایښې ده، اوس هم چې کله لاړ سم نو کلکه غاړه ورنه واخلمه، زړونه مې ورته دعا ووځي. همدارنګه مسیح الله ورور ته موږ د 70,000 افغانیو سودا ور اچولی، اوس الحمدلله د هغه دوکان د 3,00,000 یا 3,50,000 افغانو پورې هغه سرمایه رسېدلې په ډېر کم وخت کې. نو داسې خلک بیا د قدر وړ دي، داسې خلک همیش لپاره غیرتي خلک دي. نور ستاسو خپل انصاف چې څنګه فیصله کوي، خپل نظریات په کمنټ کې ولیکئ چې آیا د دغسې خلکو سره قمر بنسټ نور هم لاسنیوی یې وکړي او کیا، او که دې نه نور ورونو ته مخ توجه وکړي، یا نور هغه ورونه چې هغې غواړي په پښو ودرېږي ولې مالي توان نه لري نو هغې ته لاس ورکړي، هغه ستاسو فیصله کمنټ کې. ویډیو درسره خپره کړي دوستانو تر څو پورې ټولو هغه ورونو ته ورسېږي چې د ویډیو لینکونه ماته بار بار راستوي چې د سره کومک وکړي. سمه ده، ډېره مننه، په لوی الله مو سپارم. السلام علیکم ورحمت الله. اکثره هغه هیوادوال چې په اروپایي او په غربي ټولنه کې ژوند کوي، دې سره د خپلو بچو د آینده یا د مستقبل فکر وي چې زما بچی به په دغسې محیط په دغسې ټولنه کې ژوند کوي. خو طبیعي خبره ده چې د دغې ټولنې او دغه محیط اثار به په دغې ماشومانو باندې وي. نو که چېرته تا سره د خپلو بچو دغسې غم وي، راځه دا هیڅ فکر مه کوه. الحمدلله موږ قرآن کور اکاډمي جوړه کړې ده چې دا اوس موږ سره په لسګونو تعداد باندې الحمدلله ماشومان د روزنې لاندې دي. هغې لپاره موږ خپل کالیکورم او درسي مواد لرو چې په هغې کې دی ته هم د مور و پلار حقوق، همدارنګه د معاشري ادب، همدارنګه هغه د شریعت مخالف یا زموږ استاسو د افغاني کلتور او عناناتو مخالف کمې خبرې چې دی ته په مکتب یا په محیط کې ښودل کېږي، هغه به انشاءالله دلته هر څه صفا کېږي. ته همدا ستا اولاد به انشاءالله داسې روزنه ورته موږ ورکوو چې آینده کې به فکر کوي دا ستا په غېږ کې لوی شوی. که غواړې خپل اولادونه په قرآن کور اکاډمي کې وروزي، په دغه ورسن نمبر همدا اوس ما سره رابطه کې شه. انشاءالله په یو میاشت کې دننه به ستاسو ته نتیجه مخامخ وي.